سلامونه او نیکې هیلې خدای دې وکړي چې تاسې جوړ او روغ بیاست. راځو د جاواسکرپټ دوهم بخش ته چې په دې بخش کې موږ دغه موارد لاندې نیسو چې د وریبل جوړول څنګه دي، کوم ډاټا ټایپونه لرو موږ په جاواسکرپټ کې، سکوپ چیش دی او همدارنګه د وریبلونو نیم موږ څنګه ټاکلی سو، ریزرف ورډونه چیش دي، کوم اپریټرونه موږ استفاده کولی سو، او همدارنګه کنټرول سټرکچرونه چیش دي چې په هغه کې ایټریشن یا لوپس راځي، فنکشنونه او داسې نور شیان. راځو جاواسکرپټ وریبلونو کښې موږ وایو چې جاواسکرپټ یو ان ټایپ لانګویج دی. د دې څخه مطلب دغه دی چې کله زموږ پروګرام په جاواسکرپټ کې رن کېږي یا کوډ مو رن کېږي، نو د رن کېدلو په وخت کې اتومات دغه انټرپریټر دا ډیټیکټ کوي چې د دغه وریبل ډاټا ټایپ څنګه دی، یعنې دغه ویلیو په کتلو سره معلوموي چې یا انټیجر دی یا نمبر دی یا بولین او یا داسې نور. راځو په جاواسکرپټ کې دغه ډاټا ټایپونه موږ لرو چې مثلا اول ډاټا ټایپ مو نمبر دی، دوهم ډاټا ټایپ مو سټرینګ دی یا ټکسټ دی، او دریم ډاټا ټایپ مو بولین دی. یعنې دغه زموږ هغه د ډاټا ټایپونو عمومي درې غټې کورنۍ دي. او راځو دلته دوه دانې نور ډاټا ټایپونه هم لرو چې یو نل دی او بل انډیفاینډ دی. نل همدارنګه د آبجکټ له جنسه دی، مثلا موږ یو وریبل لرو د آبجکټ له جنسه، که چیرې په هغه کې ویلیو نه وي موږ ته نل رامنځته کوي. او انډیفاینډ هم که چیرې په یو ساده وریبل کې کم ډاټا نه وي موجود، نو موږ ته د دغه ویلیو په مقابل کې چې د ویلیو موجودیت نشته، نو موږ ته انډیفاینډ هم معرفي کوي. راځو جاواسکرپټ کې موږ نمبرونه یا انټیجر یا فلوټ نمبرونه موږ څنګه ریپرزنټ کولی سو. په جاواسکرپټ کې ټول نمبرونه که چیرې هغه ډیسیمل وي، انټیجر نمبرونه وي یا فلوټ پاینټون نمبرونه وي، دا ټول د فلوټ پاینټ ویلیوګانې پر اساس یا د فلوټ نمبر په حیث هغه قبلیږي چې هغه موږ هر نمبر ورکو، هغه د 4 بیت په کوډ سیسټم یې اړوي او د هغه ډاټا ټایپ یعنې په عموم کې فلوټ ورته یا فلوټینګ پاینټ فارمټ ورته انتخابوي. البته دغه سټنډرډ خپله د IEEE 954 لخوا څخه دا ورته ټاکل شوی دی. راځو که چیرې موږ غواړو په جاواسکرپټ کې یو وریبل جوړ کړو، نو د وریبل د جوړولو لپاره موږ درې دانې کیورډ لرو چې یو د وار په نامه، د لیټ په نامه او د کانسټ په نامه، چې دا هر یو ځان ته مشخصې وظیفې لري. وار او لیټ تقریبا وظایف یې سره یو شی دی. کانسټ موږ ټوله په خبرو چې دا د یو ثابت قیمت لپاره چې بیا دوهم وارې په دې وریبل کې ویلیو نه ور رایټ کېږي، نو د دې له خاطر استفاده کېږي. همدارنګه راځو دلته مثال وینو چې کانسټ دی، پای دی د پای قیمت چې دا یو ریاضیکي وریبل دی، په دې قیمت 3.14 دی، همیشه دی، دا کې تغیر نه راځي. همدارنګه د وار په واسطه مو کمپنی نیم دی کوډکس په نامه دی، او همدارنګه د لیټ په نامه لاست نیم چې همتمل دی، او داسې نور کوډ موږ کړی دی چې دا هر یو ځان ته سکوپ او د کارېدو ځای لري. راځو جاواسکرپټ کې د وریبلونو سکوپ موږ په مجموع کې ډول په دوو برخو ویشو چې یو ګلوبل سکوپ دی او بل لوکل سکوپ دی. ګلوبل سکوپ هغه سکوپ دی چې د هغه وریبل ته موږ په هر فنکشن په هر بلاک کې اکسس ورته پیدا کولی سو، او لوکل سکوپ یا هغه سکوپ یا وریبلونو ته ویل کېږي چې د فنکشن په داخل کې فقط هغه وریبل ډیکلیر شوی وي او د فنکشن څخه د باندې هغه وریبل ته کم بل فنکشن یا کم بل کوډ هغه ته اکسس نشي پیدا کولی. کوډ یې تاسې دلته وینئ چې لیټ لاست نیم معرفي کړی د همتمل په نامه سره، چې دا ګلوبل فنکشن دی چې لاست نیمز وریبل ته ټوله فنکشنونه یا نور ټوله کوډونه اکسس ورته پیدا کولی شي. او د فنکشن په داخل کې چې دلته ما لوکل سکوپ هم ورته نومولی دی، د نیم په نامه ما وریبل جوړ کړی چې اکبر زیب دی، دغه د نیم وریبل ته د دغه فنکشن څخه د باندې چې دا بلاکونه دي نور کوم فنکشن اکسس نشي ورته پیدا درلودلی. د سکوپ اووررایډینګ څخه مطلب دا دی یعنې که چیرې موږ دوه دانې وریبله ولرو، یو په ګلوبل سکوپ کې او بل په لوکل سکوپ کې، او د دې دواړو وریبلانو نوم سره مساوي یا نو د فنکشن په داخل کې هغه وریبل کار کوي چې هغه په لوکل سکوپ کې معرفي شوی دی. یعنې په دې معنا چې د لوکل سکوپ وریبل قیمت د ګلوبل سکوپ د وریبل پر قیمت باندې اووررایډ کېږي. فقط د دې دغه مطلب دی. تاسې دلته وینئ چې د مای وار په نامه یو وریبل لرو د ګلوبل ویلیوز ته پکې، او د فنکشن په داخل کې چې دا لوکل سکوپ دی، مای وار یعنې دواړه همنامه دي، په هغه کې ما ویلیوګانې ثبت کړي د لوکل په نامه. کله چې زه غواړم چې د ډاکومنټ ډاټ رایټ په واسطه د دې ویلیو پرنټ کړم، نو دی ماته لوکل ویلیبل پرنټوي او هغه ګلوبل نه پرنټوي. راځو دلته دغه کانسټ، لیټ او وریبل ترمنځ ځینې فرقونه دي. کانسټ نسو ډیفاین کولی په ګلوبل سکوپ کې، لیټ همدارنګه او وریبل یوازې کولی شو. فنکشن سکوپ کې ټوله چې وار، لیټ او کانسټانټ دي، دا ټوله وریبلونه یا کیورډونه کار کولی شي. او بلاک سکوپ چې مثلا بلاک سکوپ څخه مطلب دا دی چې زه یو شرط ورکوم اف، که چیرې دغه شرط صحیح و یا غلط و، د دغه اف د شرط د بلاک په داخل کې زه یو وریبل زه ورته ډیکلیروم چې د کانسټ له ټایپ یا لیټ وي او یا وار وي. یعنې کیدلی شي چې یعنې فقط د دغه بلاک څخه د باندې که چیرې د فنکشن په داخل کې موږ څو بلاکه ولرو، نو د دغه بلاک په دننه کې چې هر وریبل د کانسټ یا لیټ په واسطه جوړ شوی وي، د باندې دغه څخه بیا دلته اکسس نشي کېدلی. خو که چیرې وار د بلاک په داخل کې وي، نو د بلاک څخه د باندې هم اکسس ورته موږ درلودلی شو.
او ویلیوګانې موږ چینجولی سو د لیټ او وار کیورډونو ته، خو کانسټانټ ما مخکې ویل چې دا ویلیو بیا نه چینجېږي په لومړي سر یې معرفي سي. او همدارنګه جاواسکرپټ ریزرو ورډونه چې مثلا مخکې پری ډیفاین ورډونه دي او هغه موږ د وریبل یا ابجیکټ یا نور شیانو د نامه په حیث نسو استفاده وکولی، چې وار دی، بولین دی، بریک فنکشنونه او داسې نور. راځو جاواسکرپټ اپریټرونو ته راځو. اپریټرونو خو موږ ټوله معلومات لرو. مثلا زه وایم چې یو 4 عدد یو بل 5 وي، چې زه دا دواړه سره جمع کړم نو نه ماته راسته راځي چې 4 او 5 ته اپرینډس ویل کېږي، او دغه د جمع علامې ته دا ته چې ویل کېږي اپریټر چې یو عملیات سرته رسوي، یا یو ریاضیکي یا یو منطقي. په جاواسکرپټ کې موږ دا لاندې عمومي کلاسونه یا عمومي کټګوریانې لرو د اپریټرو لپاره، چې ریاضیکي اپریټرونه دي، مقایسوي دي، منطقي دي، او اساینمنت اپریټر دي، او حالتي یا کنډیشنل اپریټرونه یا چې دا ته ټرنري اپریټر هم ویل کېږي په جاواسکرپټ کې. البته راځو اریتمیټیک اپریټرونو ته. اریتمیټیک اپریټرونه په دا لاندې شکل دي چې د جمع علامه د منفي، ضرب، تقسیم، موډولوس، انکریمنت او ډیکریمنت علامې دي. مثالونه راځو. دلته ساده مثالونه دي، په دې کې بل څه ویل نشته، فقط دوه وریبل لرو چې 23 او 10 دي. دلته مو سره جمع کړي دي، منفي کړي مو دي، فقط هغه ریاضیکي عملي اریتمیټیک اپریټرونه موږ پر اجرا کړي. کمپیریزن اپریټرونه دي چې مقایسوي دي، چې د ډبل اساینمنت اپریټر دی، ناٹ ایکوال دی، ګریټر دین دی، لیس دین دی، ګریټر دین اور ایکوال ټو دی، یا لیس دین اور ایکوال ټو دی. دغه ریاضیکي یا مقایسوي علامې دي، سمبولونه چې موږ ټول د دې سره مخکې ملات یو. دغه پروګرامونه دي چې مثلا 10 او 20 دی، ای آیا د بي سره مساوي دی، ریزلټ یې چې راوځي یا به ترو وي یا به فالس وي، هغه په ریزلټ کې ذخیره کېږي، ریزلټ موږ ته پرنټ کېږي. او همدارنګه نور دا ټول. لوجیکل اپریټرونو ته راځو چې دا 3 دانې دي، د اند اپریټرونه دي، اور اپریټرونه دي او ناٹ دي. مثلا اند هم موږ پوهېږو څنګه کار کوي، اور هم، او نیګیشن یا ناٹ همدارنګه. راځو دا ټوله کوډ کې ګورو. ما مخکې دلته کوډ کړی دی. راځو وینو چې مثلا اول د وار له جنسه ما وار کې ورډ استفاده کړی دی، او د دې له جنسه موږ 3 دانې وریبل ما ورڅخه جوړ کړي چې سټرینګ دی، په دې کې سټرینګ ویلیو، نمبر او کنډیشن دی چې ترو دی، چې هغه زموږ عمومي 3 ډوله ډاټا ټایپونه و، چې لومړی مو سټرینګ ډاټا ټایپ دی، نمبر دی، او همدارنګه ټرو دی. او وروسته د ډاکومنټ ډاټ رایټ فنکشن په واسطه موافقت د دا ویلیوګانې ورته چې کړي دي پرنټ کړي دي. زه راځم براوزر ته، براوزر زه ریفرش کوم، دلته تاسو وینئ چې ویلیو اف سټرینګ دی، د نمبر د سل دی، او کنډیشنل د ترو دی. فقط خلاص. په دې کې نور شی نشته. راځو د دویم برخې مثال ته. د دویم برخې مثال ته داسې راځو چې دلته موږ یو دانه وریبل جوړ کړی دی، یو دانه فنکشن لرو چې دا فنکشن داسې کار کوي چې هغه د وریبل اوور رایډینګ موضوع ده، چې مثلا زه یو په ګلوبل سکوپ کې زه دنه وریبل لرم د بو په نامه، چې یو سټرینګ ذخیره دی، او د ننه د ټیسټ په فنکشن کې په دننه کې موږ یو بل وریبل لرو چې د بو په نامه دی، او همدارنګه دیس از بو. صحیح ده، دواړه یو شی دي، فقط هلته ګلوبل دی او دلته چې دی لوکل دی. نو اوس ګورو چې زه د بو قیمت پرنټوم، نو دا خو د فنکشن د داخل په بلاک کې دی. نو اوس موږ ګورو چې کوم فنکشن ویلیوګانې موږ ته د کوم وریبل د پرنټوي. راځو زه پیج ورډ کوم، دیس از بو. راځو دا سټرینګ چیرې ذخیره دی، وینو چې فقط په دا کې ذخیره دی. اوس که چیرې زه دا کمنټ کوم، نو اوس دې باره ګلوبل سکوپ وریبل ته د اکسس پیدا کوي چې دیس از ګلوبل بو. راځو همدارنګه او دلته یو بل مسله د دې ده چې مثلا موږ مخکې د بلاک سکوپ او فنکشن سکوپ ترمنځ موږ فرق ویلي. راځو عملي کوو. دلته که چیرې تاسې وګورئ زه 2 وریبل لرم، یو د بو په نامه دی او بل د سو په نامه دی. یو د وار کیورډ په واسطه جوړ شوی دی، بل د لیټ کیورډ په واسطه سره جوړ شوی دی. ځکه چیرې د دغه بلاک په داخل کې د دغه وار وریبل بو قیمت پیدا کوم، هم ماته اکسس پیدا کوي، او که چیرې زه دغه د اف د بلاک څخه د باندې که چیرې زه د بو قیمت پرنټوم، هم ماته په لاس راکوي. خو که چیرې د دغه فنکشن په داخل کې زه غواړم چې د سو قیمت زه پرنټ کړم، دی ماته اجازه راکوي. خو که چیرې زه د دې بلاک څخه ووځم، دی ماته وایي چې سو زه نه پېژنم، یا د دې بلاک څخه راوتلی، ځکه لیټ د بلاک په داخل کې تشکیل شوی دی، نو دی نه پېژني. راځو زه بیا سفري لوډ کوم، دلته برته هغه دیس از بو راځي. راځو کنټرول شیفټ جی و چې ایرر یې وګورو. دلته موږ ته ایرر راکوي چې سو از چې دی ناٹ ډیفاینډ دی، یعنې سو دی نه پېژني. که چیرې زه دا د بلاک په داخل کې انتقال کړم او پیج ریوایز کړم، نو تاسې وینئ چې دیس از بو، هغه سټرینګ هم ماته چې سو پرنټ سو. مخته ځو. اریتمیټیک اپریټرونه دي، فقط هغه ټول عملیو سره ګورو، په دې کې بل شی نشته.
کوډ ساده کوډ دی چې دوه وریبلونه لرو او بل سی د ټیسټ په نامه یو سټرینګ ذخیره کوو په کښې کې دغه دوه وریبلونه جمع سوي دي بیا منفي سوي دي تقسیم سوي دي هغه د تقسیم باقي مانده یې راایستل سوې ده بیا مو ټوله سره جمع کړي دي چې مثلا دلته یو دوه نمبره مو سره جمع کړي دي او بل مو هغه سټرینګ چې په داسې وریبل کې د ټیسټ په نامه ذخیره دی هغه مو سره کانکټینیټ کړی دی همدارنګه انکریمنټ او ډیکریمنټ اپریټرونو څخه موږ استفاده کړې ده راځو پیج ریلوډ کوو تاسو وینئ چې جمع بي 3 منفي چې کو 23 3.3 او که چیرې تاسو وینئ چې جمع بي 3 کېږي او د سی په وریبل کې چې ټیسټ و هغه هم سره جمع کوي کانکټینیټ یې کوي نو داسې استفاده کېږي چې A پلس پلس یې کې 3 راوځي او B ماینس ماینس هغه 10 راوځي راځو کمپریشن اپریټرونو ته دا هم همدارنګه موږ د دوه وریبل لرو 10 او شل فقط د دې د مقایسوي علامو په واسطه موږ دا معلوموو چې آیا ترو او فالس دي که یا نو موږ دلته راځو دا صفر ریلوډ کوو آیا د بي سره مساوي دی یا فالس دی د A قیمت خلاص و او د بي قیمت شل نو د A قیمت تر بي کوچنی دی او ترو دی غټ یې فالس دی ترو فالس او داسې نور او همدارنګه راځو د کنډیشنل اپریټرونو ته په کنډیشنل اپریټرونو کې موږ دا اپریټرونه لرو چې فقط اند ګیټ دی اور ګیټ دی او همدارنګه نیګیشن ګیټونه دي چې د منفیت دي فقط دا راځو معلوموو سره چې اند بي که چیرې دواړه ویلیوګانې مثلا د A قیمت ترو دی او فالس دی اند ګیټ هغه فالس راوځي چې د دواړه قیمت ترو وي او اور که چیرې یو هم سوي ترو راوځي او نیګیشن که چیرې مثبت وي منفي کوي او که منفي وي مثبت کوي دلته راځو عیناً دغسې A and B فالس دی A اور B ترو دی او نیګیشن د دې ته چې راوځي ترو راوځي خو A and B فالس نو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږئ مننه ښه وخت